ختم نبوت هنن د ماشومان او لویو په جمع روان دی او الحمدلله چې داسې به هېڅوک لیکي هغې ته به دا پته نه لري چې ختم نبوت څه شی دی. هر سړی په دې پوه دی چې ختم نبوت دا معنا چې پیغمبر علیه السلام باندې په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د نبوت خاتمه شوې ده او د هغه نه پس نه بل پیغمبر راغلی دی نشته او نه به راشي. لیکن زه تاسو په دې پوه یم چې ختم نبوت څه ته وایي، حقیقت هم پوه یم. دا د حضور پاک په صفتونو کې یو صفت دی. د حضور پاک ډېر اوصاف دي. هو نبی پیغمبر دی، رسول په انبیاءو کې د رسالت یو لویه مرتبه ده، هغه ورته حاصله ده. سید الانبیاء والمرسلین د ټولو پیغمبرانو رسولانو سردار دی، دا رتبه ورته حاصله ده. په خپله فرمایي حضور پاک الانبیاء آدم فمن سواهم تحت لواء یوم القیامه. وی د قیامت پر ورځ به ټول پیغمبران د آدم علیه السلام نه واله تر د عیسی علیه السلام پورې دا ټول زما د جنډې لاندې ولاړ وی، ټول به ما ته راځي. دا ډېره لویه رتبه ده. دا هم د حضور پاک صفت دی چې شفاعت کبرا او شفاعت عامه به کوي، او دا هم د حضور پاک صفت دی چې جنت ته به سره د خپلو مخ د ټولو نه مخکې داخلېږي. لیکن د حضور پاک په بهترینو صفتونو کې یو صفت دا دی چې دا د ټولو پیغمبرانو آخري پیغمبر. قرآن شریف کې به الله فرمایي کہ حضور پاک آخری پیغمبر انا خاتم النبیین لا نبی بعد. اور اللہ قرآن شریف کی فرمائی کہ اللہ پاک حضور پاک را لے گلے دے اور آخری پیغمبر دے، خاتم النبیین د ټولو پیغمبرانو مهر اخیری. او یو حدیث کې راځي وی زما مثال او زمانه مخکې مثلی و مثل الانبیاء قبلی داسې دی که رجل بنا دارا، یو سړی یو کور جوړ کړي فاکملها دا پوره کامل کړي واحسنها واجملها الا موضع لبنه د یوې خښتې ځای پکې پرېږدي باقي خښتې جوړ کړي. یو سړی راځي او د دې کور نه تاویږي او څه وایي ما احسنها څه ښکلی کور دی، ما اجملها څه ډولې کور دی. لولا ارمان که دا د یوې خښتې ځای پکې خالي نه وی نو ډېر مزیدار دی. رسول الله مبارک فرمایي انا تلک اللبنه، هغه آخري خښتې ځای د نبوت بلډینګ په ما پوره دی، د بلې خښتې د بل پیغمبر ځای پکې نشته. په قرآن شریف کې د 200 نه زیات آیتونه دي او په احادیثو کې د 300 نه زیات احادیث دي چې د چا نه صراحتاً، چا نه اشارتاً، چا نه دلالتاً دا معلومیږي چې حضور پاک آخري پیغمبر او آخري رسول دی. د هغه نه پس به بل پیغمبر نه راغلی دی او نه به راشي. دا مسله د عقیدې ده، په دې پوه یم. نور خو تاسو ته معلومه ده. دا د عمل سره تعلق نه لري، عقیدې سره تعلق لري. اوس ګوره د حضور پاک بعضې خلک وایي نبي علیه السلام به په مانځه کې امین په زوره وی، مونږ په زوره وایو. او بعضې وایي نه رو به یې وي، مونږ یې رو وایو. بس ټیک ده، څوک چاته هغه ورښکاري چاته دا، لیکن که چا په زوره ووایي مونځ کېږي او که چا رو وویم کېږي. اگر چې زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک دا چې په زوره ویل جایز دی خو غوره نه دي، او رو ویل غوره دی، مونځ په دواړو کېږي. لیکن د ختم نبوت تعلق دې سره نه دی. چې به هم کوم دا خبره ده، د دې تعلق د عقیدې سره دی. دا به نه وی که د چا دا عقیده وي مسلمان دی او کني مسلمان دی، نه، چې دا عقیده وي مسلمان او چې په دې عقیده کې معمولي غوندې د ویښته برابر شک راغی نو د ایمان نه خلاص کافر شو، ځکه د خدای وحدانیت کې شک وکړي. که چا دا ووایي کہ حضور پاک پیغمبر دی، الکه دا پیغمبر دی، دا شک دا کافر دی. نو که چاہتا وہ چیرا حضور پاک آخری پیغمبر دی، دا شک دی، دام دی ایمان نخلاص.
ختم نبوت دا عقیدے خبر درو دا دا ایمان خبر دے کہ کدا چا معمولی غندم اخوا دے خواشے راغی دا ایمان نخلاص اللہ دے مقفدے عقیدہ جن او مرگ او حشر او نشر نصیب و گردو لے دوے مخیری خبر آوار دے عقیدے لچی چا سڑے اکڑا دے عقیدے لچی چا تکلیف برداشت کا ام دا خدای پرید دا لوی مرتبه خاوند چا جلسہ اکڑا چا اعلانون اکڑا چا خلق را جمع کر چا پیسے خرچ کرے چا خیراتون اکڑا لوی رتبہ و حاصل ہے دے زمانہ کے دا دے عقیدے خلاف پدے یونسٹو کالجونو کی یو پرچار شروع دے دا قادیانان دا خورک ہے دا ختم نبوت خلق بچ کے دا دے گندہ عقیدونا دا مصورا و یمن کے یو کسو ابو مسلم خولانی مسلمان مسلمت القذاب لانتا پیش کو ادارہ والعمال مسلمت القذاب اخو کہ دا حضور پاک پا جون دے دا نبوت دعویٰ کرے کہ ور پیش کو وطن ابو مسلمت دے وے آؤ ستا پا محمد ایمان دے غلش تو محمد تاخیری پیغمبر وے غگی ہونے صلی اللہ علیہ وسلم بیا وطوی غگ نکی وی لما متعلق سخیال دے رکھتیا ہوئے اخیری پیغمبر سوکتے وی محمد مصطفیٰ شروع صلی اللہ شوق سروع صلی اللہ وی لکذ پیغمبر نے میلا وی اور کی دیکھو دا سے سزا در قوم چی پتہ دتاو لگی بقول داغا جادوگرو دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ کی فقد مان تخاص انما تقضی هذه الحیات الدنیا ذل استخلاص و طول دے تیرہ تقلش اور بلکہ غرغنڈے اور مسلمت القذاب بلکہ او خلق تاوی دیما پیغمبر نمانے ابو مسلم خولانی گورے اور کے غرزم اورتے ورلڑا دا سے اورو چی غرغنڈے ہوئے لیکن اللہ پاک دا ختم نبوت پا مجاہد واندے اگر اور دا سے گلے گلزار کا سنچے پا ابراہیم علیہ السلام گلے گلزار جو کرد ابراہیم علیہ السلام کی نمرود غردو اللہ اور تصوی یا نارو کونی بردن یخش خودم را یخنا چی ابراہیم علیہ السلام تا یخنین تکلیف ورکے وسلاما معتدل اقسی پہ اور سور شو پتنگ دا ختم نبوت مجاہد دا ختم نبوت اور تغرزو لکے گی اور پہ سوڑ شو دین روغ رمٹتے بار رہا تھا مسلمت القذاب تا مرگر ہوئے کہ دا سڑی خوست عمل توباسا وست پہ نبر کے گی بچ شو دا دے یعنی کہ دا دے و نوستکنا دا خلق دا نٹول اوڑی ہوئی چی دا گور رشتو نے دے دا دے ویدر وطن نو دا ابو مسلم خولانی چکاو گوڑے و صادر پا اگرکل بستر مدینہ ترانے چراغی جماعت کی اوستن تاو در ازمن دیکھاو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ علام اگو پی جن کے دا خود یمن نراغلے پتہ لگی کہ نا اس کا پنجاب نا سوکراشی ہوتے تا جماعت کیوں دری کی منگے پی جنوں کے نا پی جن افغانستان نا سوکراشی منگے نا پی جن پتہ لگی کیا یہ سنگ راگے اس نے سرے منز کا حضرت عمر کو پہ جن کے سرے کو یمنے دے یہ منز اخلاص کا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ علی راگے حلکہ وی تا دا یمن خونے وی یمن یار وی پا یمن کے یو کس متعلق موری دلی دی کہ آغا مسلمت القذاب اور تا غرزولی دے اور پہ گلے گلزار دے یہ دا خبر ٹھیک تا خود دے اس کا نبت پدا وی او بالکل ٹھیک تا وی اگر صلی تالی دلے دے وی او وی اور کیوں خوردا اور پہ گلے گلزار شو وی بالکل وی تالی دلے دے وی اولی دلے دے بیاوت حضرت عمر وی تالی دلے دے وی اولی دلے دے بیاوت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی سادے قسمی کی تارہ سڑی لی دلے دے ابو مسلم خولانی و تو مخ کے دے والا دے
زه یم لکه ما سره دا شوي وی خط دی هغه دی ورته غورځولی وي او خدای له باندې ګلې ګلزار کړه وی او اوچت شو په تندي خپل کوي راځه بچې د رسول الله مبارک خلیفه له بوته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه وی ابوبکر یو ناشنا شی د تخیمه څه دی عمره وی هغه کس سرته خیمه چې د ختم نبوت په عقیده باندې د هغه په وجه الله د حضور پاک په امت کې د ابراهیم علیه السلام یاد تازه کړی دی دا هغه کس دی ختم نبوت مجاهد د حضور پاک په امت کې د ابراهیم علیه السلام یاد تازه کړي عقیده مضبوطه ساتو که خیر انشاءالله او د دې عقیدې خدمت وکړو دا به خوراو کہ اغیار څومره محنت کوي زموږ په ساده لوح مسلمانانو यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में वो जितने मेहनत करते हैं हमारे सादा लौह छोटे बच्चों पर तालीमी माहौल के अंदर ताकि इनके साजिश नाकाम हो जाए और खल्को तब पता लगी द खत्म नबूवत नो दा यो द इबादत नो दा जलसा न द खादे द न द वादर न द चार सुन्नत न द चार प्लार द मड़ी द सारी सवाब दा सिर्फ द रसूलुल्लाह मुबारक पर बेहतरीन अकीदा द खत्म नबूवत ता नो इंशाअल्लाह जिस्तास द इज्तिमा द रसूल मख के कबूल दे इंशाअल्लाह दे खबर इत्तिफा को नमने द सनेमा अल्लाह पाक दे दा जलसा कामयाब की मोहम्मद सजाद हिजाबी से दामद बरकात हम हाँ कारी से मौलाना कारी करामुल हक से जमंग रूह रवान अगीम तशरीफ फरमा दी नागीब इंशाअल्लाह बयानों रखे उधर ढेर स्तड़े माँ दरसुना में कड़ी दे ढेर स्तड़े माँ और पदे इत्तेफाक हो तासो बटोल द खत्म नबूवत जलसा टोल बना से अल्लाह सुचस के द चार पजड़े की कि द रसूलुल्लाह मुबारक सर अकीदत हुई और द चार पजड़े के द अकीदी ईमान हुई अब टोल पदे मजलिस के ना से आखिर पूरे इंशाअल्लाह बोलो इंशाअल्लाह शौक करो इंशाअल्लाह शौक करो इंशाअल्लाह टोल बकेने खा और आखिरी की दुआ शिबिया बजे द पदे इत्तेफाक हम दरूद शरीफ हुआ